د افغانستان پریمیر لیگ د ترسره کېدو په تړاو یو ځل بیا په ټولنیزو رسنیو غوغا جوړه ده او کرکټ بورډ یې په اړه د معلوماتو په ورکولو کې پاتې راغلی. تازه را رسېدلي معلومات دا دي چې د کرکټ له نړیوالې شورا سره د APL موضوع بحث شوې ده، خو د اماراتو کرکټ بورډ د څو اونیو په تېرېدو لا هم د افغانستان د کرکټ غاښ ته د هو یا نه ځواب نه دی ورکړی. د کرکټ بورډ ویاند سید نسیم سادات د تېرې اګست میاشتې په 25مه ACA ته ویلي و چې د افغان کرکټ بورډ لخوا ټاکل شوې کمیټې د اګست میاشتې په 19مه په اماراتو کې خپلمنځي ناسته کړې. له هغه وروسته یې د کرکټ له نړیوالې شورا سره ناسته کړې. د کرکټ نړیوالې شورا د غوښتنلیک جوړولو لپاره لارښوونې ورکړي او د اګست میاشتې په 10مه به د متحده عربي اماراتو د کرکټ بورډ سره د APL د لوبخالي په اړه بحث وکړي. که اماراتو ورسره ونه منله نو عمان ته د APL د کوربه په سترګه ګوري. دا هغه خبر و چې ACA د اګست میاشتې په 26مه خپور کړ. له 10مې وروسته ACA له افغان کرکټ بورډ سره اړیکه ونیوله. له ځنډ وروسته د بورډ ویاند ښاغلي سادات زموږ د پوښتنو ځواب کې وویل چې غونډه ځنډېدلې او د روانې سپټمبر میاشتې 9مه او 10مه یې د غونډې نوې ممکنه نیټې یادې کړې. د سپټمبر په 10مه ACA له ښاغلي سادات سره بیا اړیکه درلوده. په لږ ځنډ د بورډ ځواب دا و چې ښاغلی نصیب خان د افغان کرکټ بورډ اجرایوي مشر اماراتو ته تللی تر څو دا موضوعات بحث کړي. د پایلو په اړه به یې له موږ سره معلومات شریک شي. خو له یوې اونۍ وروسته د افغان کرکټ بورډ لخوا هیڅ ډول معلومات را نه کړل شول. موږ د سپټمبر په 18مه ښاغلی نسیم سادات بیا وپوښت. ځواب یې دا و چې افغان کرکټ بورډ لا هم د اماراتو د کرکټ بورډ د هو یا نه ځواب ته په تمه دی. زموږ د لومړي خبر او اوسني راپور ترمنځ 23 ورځې ووتې، خو ښکاري چې د لومړیو معلوماتو او اوسنیو هغو ترمنځ ډیر توپیر نه دی راغلی او د APL کیسه ځنډېدلې ده. دا په داسې حال کې ده چې د افغان کرکټ بورډ مشر ښاغلي میرویس اشرف د کرکټ بورډ لخوا خپرې شوې وروستۍ مرکه کې چې کابو 2 میاشتې وړاندې خپره شوې وه ویلي و چې په اګست میاشت کې به د APL په اړه پوره او مهم معلومات رسنیز شي. د لوبو وخت، ځای او د لوبډلو شمیر به اعلان شي.